بسم الله الرحمن الرحیم دی پیمنٹ ڈیزائن دی کورس ولسم لیکچر تا ټول سټریم شي دغه لیکچر دی څلورم فصل اول لیکچر دی او په دغه لیکچرونو په لړ کې په دغه فصل کې مونږ د هارت مکس اسفالت دی تولید چې په پلان کې څنګه تولیدېږي او بیا په ساحه کې څنګه کېږي جوړېږي یا اچولی کېږي یا کنسټرکشن یې کېږي دغه بحث دی یعنی د اسفالټو پروډکشن دی د هغوی جوړول او د هغوی کنسټرکشن دی او دغه فصل د دولسم نه تر شپاړسم لیکچر پورې پنځه لیکچره دی نو په دغو پنځو لیکچرونو کې مونږ د هارت مکس اسفالټ د پلانټونو په اړه د هغوی د جوړونې په اړه او په ساحه کې د هغوی د اچونو په اړه خبرې کوو په نننی لیکچر کې به مونږ د دغه فصل انټروډکشن او د اسفالت مکسو د پروډکشن په اړه یا د هغوی د تولید په هکله خبرې کوو اصل کې که څوک کاغذ هم ولري ډېر ښه مواد هم ولري د پیمنټ دپاره او ښه مکس ډیزاین هم وکړي ډېر ښه مکس ډیزاین هم وکړي مګر بیا هم دوامداره یا دوام لرونکي یا ښه اسفالت پیمنټونه نه هغه کېږي نه جوړېږي تر څو پورې چې ښه پروډکشن یا د اسفالت کې د اسفالت د موادو ښه تولید ونه شي او همدارنګه هم په ساحه کې ښه کنسټرکشن ونه شي یعنی مونږ څو پروسې لرو د موادو ښه انتخاب هم لرو چې که ښه انتخاب هم وشي او د ښه مکس ډیزاین هم لرو که دغه دوه وشي دغه دوه ښه وشي خو که پروډکشن یې صحیح ونه شي په ساحه هغه کې په پلان کې همدارنګه هم په ساحه کې کنسټرکشن صحیح ونه شي بیا هم پیمنټونه دوامداره او ښه کوالټي لرونکي پیمنټونه نشي جوړېدای د موږ لپاره د پروډکشن او د کنسټرکشن ښه علم پکار دی چې هغې په باره کې ښه علم ولرو تر څو پورې مونږ ښه پیمنټونه جوړ کړو په دغه چپټر کې مونږ څلور شیان هغه کوو لولو یا څلور شیان ډیسکس کېږي چې اسفالت مکس او پروډکشن دی چې هغه څه رقم تولیدېږي څه رقم جوړېږي او د هغوی ترانسپورټ دی چې ساحې ته څه رقم وړلی کېږي او په ساحې کې څه رقم اچولی کېږي او بیا په ساحې کې د هغوی کمپکشن دی چې کمپکشن هم ډېر مهم دی او د هغوی کوالټي کنټرول او کوالټي اشورنس دی چې دغه دوه شیان هم باید هغه شي په ساحې کې تضمین شي تر څو پورې ښه پیمنټونه جوړ شي نو دغه څلور شیان مونږ په دغې فصل کې هغه کوو ډیسکس کوو د اسفالت مکس او پروډکشن ته راځو د پروډکشن په برخه کې مونږ پلانټونه لرو د هارت مکس اسفالت پلانټونه دي هغه باید دغه لاندې وظیفې اجرا کړي یا دغه لاندې وظیفې اجرا کوي یو د اګریګیټو چې کومه اندازې مونږ ته په کار دي چې په څومره اندازې په ګریډیشن کې څومره هغه راواخیستلی شي اګریګیټ سایز راواخیستلی شي د هغه پروپورشننګ دی یا هرې اندازه اګریګیټ راخیستل دي چې کومه اندازه اګریګیټ په کومه اندازه راواخیستل شي هغه ته پروپورشننګ یایي د اګریګیټو هغه دی او بیا د اګریګیټو وچول دي او هغوی ته تودوخه ورکول دي او هغه باندې اسفالت بایندر ګډول دي یا د کیرو ور ګډول دي د هغوی مکسینګ دی او د هغوی سټوریج دی د جوړونې نه وروسته هغه سټوریج کوي هم د سټوریج نه وروسته هغه نورو موټرونو ته انتقالوي چې ورباري کوي نو دغه پنځه وظیفې دي د پلانټونو دغه وظیفې باید اجرا کړي دوه ډوله هغه شته دي پلانټونه شته دي یوه ته بچ پلانټونه یایي یوه ته ډرم پلانټونه یایي نو هارت مکس اسفالت چې دي په دغو دوو ډولو هغه کې پلانټونو کې تولیدېږي بچ پلانټونه چې دي هغه یو اندازه هارت مکس اسفالت هغه لري پروډیوس کوي مثلا یو نیم ټن یا یو نیم متر مکعب په ارزل یو نیم متر مکعب یا په ارزل دوه متر مکعب یا په ارزل دوه ټنه دومره څومره چې د بچ پلانټ هغه وي ظرفیت وي په هماغه اندازه په یو وار کې هغه کوي جوړوي او هغه چې کله انتقال شول هغه جوړ شول مټر ته واچولی شول بار شول یا سټوریج شول هغې نه وروسته بیا بل بچ هغه ځي راځي او هغه جوړېږي دغې ته بچ پلانټ یایي چې یوه اندازه ایچ ایم ای یا هارت مکس اسفالت جوړیږي هغه انتقالی کې بیا بل اندازه جوړیږي او په ډرم پلانټونو کې دا بیا هغه دی مسلسل جوړیږي
مثال هغه ما یو څه اندازه راځي هغه انتقالیږي او هغه پسې شاته نور هغه د هیره روان دی او نور ورپسې جوړیږي هغه په هغه ته ډرم پلانټونه یي هغه چې دی ډرایر چې دی دا صرف د ډرایر کوم ډرمونه چې دي ډرم بیلر غوندې او هغه ته یي شي ته یي ډرایر یو وچوونکي ته یي وچوونکي چې دي په هغه کې صرف د وچولو دپاره او اګریګیټو ته د هغه ورکولو دپاره د حرارت ورکولو دپاره په کاریږي او د پګمیل په نامه یو بل هغه لري چمبر لري یا بله خانه لري په هغې کې مکسنګ هغه نیسي صورت نیسي یا دغه مخلوط کېدنه پکې صورت نیسي او دا دواړه په بچ پلانټونو کې دي او هغه چې دی ډرای وچونه او هغه ورکونه حرارت ورکول همدغه رقم مکس دا چې دی دا په ډرم پلانټونو کې هغه نسي صورت نسي او دا خپل ځان ته هغه لري ډرم لري نو په هغو چې ډرم پلانټونه کوم هغه لري ډرم لري دا دواړه مکسنګ او ډرای هیټینګ په هغو ډرمونو کې صورت نسي راځو اول هغه ته چې بچ پلانټ په مساوات توګه وپېژنو په واضح توګه وپېژنو اسفالټ مکس چې دی په بچ پلانټونو کې په مختلفو بیچونو کې جوړیږي بیچ یوې ډلې ته یایي مثال مونږ په دغه پانتونونو کې هم چې لرو ووایو چې د 1400 بیچ 1400 دا معنی چې په 1400 کال کې چې کوم شاګردان هغه ته داخل شوي وي پانتونونو ته داخل شوي وي هغې ته د 1400 بیچ یایي یا مثال د نن 1499 بیچ دا معنی چې د 1499 په کال کې چې کوم شاګردان په پانتون کې داخل شوي هغې ته بیچ یایي نو بیچ هغې ډلې ته یایي دغلته هغه هغه نه مطلب دی ایچ ایم نه مطلب دی چې په یو ځل کې هغه ته په پلانټ ته داخلیږي او په هماغه ځل کې هماغه پلانټ نه وځي د جوړېدنې نه وځي بیا وروسته چې دا وځي بیا نوره بل بیچ راځي نو هغه اندازه دی دغه د بیچ سایز چې دی یا د دغه هغه اندازه چې دی د هارټ مکس اسفالټ اندازه د دغه کپیسیټي چې دی د بیچ پلانټ دا په هغه پسې اړه لري د دې په پګمیل پسې اړه لري او چې څومره د پګمیل هغه زیاته وي کپیسیټي زیاته وي هماغومره د بیچ اندازه زیاتیږي نو د پګمیل په واسطه هغه کیږي کنټرولیږي او پګمیل هغه هغه دی هغه خانه دی چې په هغې کې مکسنګ صورت نیسي چې په کومې کې مکس هغه اګریګیټ او بچمین دواړه ګډیږي هغلته هغې ته پګمیل یي او د دې ټیپیکل اندازه چې دی د 1350 کیلوګرام نه تر 4545 کیلوګرام پورې په هغه شته دي کیپیسیټیان لري بچ پلانټونه په لاندې شکل کې د دې هغه ښودل شوی دی سکیمیټیک ډیاګرام ښودل شوی دی دغه هغه چې دي خانې چې دي اول دا هغه دي چې ساړه اګریګیټ پکې پراته وي په مختلفو اندازو باندې دغلته موجود وي او دغه د دوی هغه د دروازې د دویم نمبر چې کله مونږ غواړو اګریګیټ انتقال کړو هغه ته د مکس دپاره نو دغه په هغه خلاصیږي ګیټونه خلاصیږي او انتقالیږي او په دغه هغه کې زینی کې یا کولډ الیویټر په دې کې دغه هغه انتقالیږي اګریګیټ انتقالیږي او راځي هغه ته هیټر ته ډرایر ته دغه وچوونکی دی په دې کې هغه دی هیټنګ ورکول کیږي کومې اوبه اګریګیټ لري هغه هم هغه کیږي تریس ته کیږي او بل دا دی چې په کومې اندازه د مکسنګ درجه چې دی په هغې اندازه باید دغه کنټرول شوی وي په دغه کې چیکیږي هیټ ورکول کیږي تودوخه ورکول کیږي او د دغې نه وروسته بیا د هغه په واسطه د پورته انتقالیږي د نوره پروسې دپاره دغه پنځم نمبر هغه چې دی خانه چې دی دغه کې ډسټ هغه طریقه ډسټ کلکټر دی دلته ګرد چې کوم اګریګیټ چې کوم ګرد ولري یا نور اضافي هغه ولري خاوره ولري هغه ترې هغه کیږي وستل کیږي او هغه ترې کنټرولیږي او هغه چې دی دا شپږم نمبر چې دی د دې هغه ووځي دوړه یا لوګی چې په څومره اندازې هغه دی ووځي دا اګزاسټ سټیک دی نل غوندې دی لکه مونږ چې بخارۍ نه وباسو او هغه چې دی دغه اووم نمبر چې دی دغه نه وروسته چې اګریګیټ کله ګرم شول په دغه الیویټر کې یا په دغه پورته تلونکي کې یا ختونکي کې اګریګیټ پورته انتقالیږي هغه ته جالایو ته
دغه اتم نمبر چې دی جالې دی، دغه ته مختلف اندازه جالې دی چې مونږ د هغه په اساس چې ګریډیشن څومره لرو، دغه ګریډیشن په اساس هغه شوی دی جوړې شوی دی. په دغه کې غټې غټې سوري لرونکي هغه پاس وي، جالې پاس وي، بیا ورپسې کوچنی کېږي د ګریډیشن په اندازه، ورپسې کوچنی کېږي، همدغونه هغه ووځي، اګریګیټ ووځي. او هر اګریګیټ چې د کومې خانې نه ووځي، هغه په خپلې خانې کې دغلته هغه ته راځي، خپل چمبر ته راځي، او په هغه کې ټولېږي. یعنی هر اندازه اګریګیټ چې دي، هغه د همدغو سکرینونو کې پاتې کېږي، او دغلته راځي، او په خپل یوې خانې کې پاتې کېږي. او کوم اضافي اګریګیټ که چېرته د هغه سایز نه زیات وو، د ماکزیمم د نومینل ماکزیمم اګریګیټ سایز نه زیات وو، د هغې جال نه زیات وو، هغه په دغه اخري سایز کې دلته راځي او ټولېږي، بیرون ته ځي، هغه ترې ویستل کېږي. نهم نمبر چې دی، نهم نمبر هغه دی خانې دی چې دغه د سکرینونو نه چې کله راټولېږي، او په دغو سکرینونو کې هر یوه خپله لاره لري، په دغو خانو کې ټولېږي. لسم نمبر چې دی، لسم نمبر دغه ویټ باکس دی، یا چې کله مونږ اګریګیټ د څومره وزن دپاره په بیچ کې په کار دی، هغه اګریګیټ هغه کوي، وزن کوي، د تلې نه ځوړند دی، او دغه هر اندازه اګریګیټ د خپل هغه نه راخلي، او دغلته جمع کېږي، چې کېږي، وزن کېږي. لسم نمبر خو وشو دا ویټ باکس دی. دغه یولسم نمبر چې دی، په دې کې مکسینګ صورت نیسي، یا دغه پاک میل دی په دغه ځایونو کې، او هغه شکل بیا ګورو، ډیټیل شکل بیا راځي شاته. دولسم نمبر چې دی، دولسم نمبر کې دغلته فیلر دی، منرال فیلر دی، او د دغه ځای نه هغه اخیستل کېږي. اګریګیټ خو د دغه ځای نه اخیستل کېږي، منرال فیلر بیا د دغه ځای نه اخیستل کېږي. او دیارلسم نمبر د هارټ اسفالټ سیمنټو هغه دی ذخیره دی، د دغه نه اسفالټ هغه کېږي، ورځي دغه نه اسفالټ د دریجه دیارلسم نمبر نه څوارلسم نمبر خانې ته ځي. څوارلسم نمبر د هغه دی د اسفالټو د وزن کونې هغه دی خانه دی، هغلته اسفالټ چې راشي، چې څومره اندازه مونږ په کار دی، په دغه کې وزن کېږي. او بیا وروسته پګمیل ته چې ځي، پګمیل کې هغه سره مکس کېږي، د اګریګیټو سره مکس کېږي. نو دغه څوارلس هغه لري اجزاوې لري چې هر یوه هغه شو تشریح شوه، بیا په ډیټایل هم هغه شته دی. نو د نور ډیټایل لپاره کولی شئ په کتاب کې نور هم هغه کوي ولولئ. بچ پلانټونه چې دي، دغه ډرایر چې دی، کوم وچوونکی چې دی، دغه ډرایر چې دی، دا کاونټر فلو ډیزاین دی. کاونټر فلو ډیزاین دا معنی چې اګریګیټ د دغه طرف نه راځي، او د اور لمبه د دې خوا نه راځي، یعنی د یو بل سره برعکس یا په مخالف جهت باندې راځي، دغه ته کاونټر فلو اغلی یا ډیزاین یا. او هغه چې دی بیا په چې کې په بل پلانټ کې چې دی، هغې کې بیا هغه دی پیرلل فلو ډیزاین دی، په دې کې کاونټر فلو ډیزاین دی. دغه هغه هم لري، د رپ خانه هم لري. رپ چې شي ته یایي، ریسایکلډ اسفالټ پیمنټ نه اخیستل شوی دی. ریسایکلډ اسفالټ پیمنټ که چېرته موجوده کوم پیمنټ نه مونږ دغه د سر مواد لرې کړو، او هغه مواد کړو د اګریګیټو په شکل برابر کړو، هغې ته رپ یایي، ریسایکلډ اسفالټ پیمنټ. ورته هغه مواد هم کله کله په سړک کې هغه کېدی شي، په ځینو خونو کې ګډېدی شي، په ځینو ځایونو کې ګډېدی شي. نو هغه هم که چېرته مونږ ته د پیسدې په اساس ضرورت و، هغه دلته جدا ور اچولی کېږي. نو هغه رپ هم هغه شو، ورګډ شو. د هغه چې دی، د پګمیل او د سکرینونو جوړښت اصلي دغه رقم دی. دغه سکرینونه دي، دغه نه چې اګریګیټ راځي، ګرم اګریګیټ راځي، دغه پورته خانه کې که چېرته اضافه وو، هغه بیرون ته ځي، هغه وځي. او دغه هر یوه جالي چې دی، هماغه د اګریګیټ په سایز باندې برابر شوی دی. د هر اګریګیټ سایز چې په کومې جالې باندې پاتې کېږي، هغه خپله دغه هغه ته راځي، هغه موجود خپلې خانې ته راځي. او پګمیل چې دی، پګمیل بیا نو دغه رقم هغه دی ساختمان لري، په دې کې هغه دی دوه اوږدې میلې دي، په هغو پسې لکه د بایسکل پیډونه چې دي، دغه رقم هغه تړل شوی دی، ساختمان تړل شوی دی، او هغه د یو بل مخالف جهت هغه کوي، دوران کوي، او مکسینګ صورت نیسي. اګریګیټ ډرایر چې دی، په هغه کې په بیچ پلان کې دا کاونټر فلو دی، په هغه کې مونږ ولیدو، یعنی اګریګیټ د یو طرف نه راځي، او اور د بلې خوا نه راځي، دغه کاونټر فلو ډیزاین یې. او د هغه د اګریګیټو ټمپریچر چې دی، د هغې حرارت درجه چې دی، کله چې دی هغه نه وځي، د ډرایر نه وځي،
یا دی وچون کې نه چې کله وزي دا غا ولنۍ هغه د فکتور دی، هغه ډیر مهم فکتور دی چې مونږ ته د اخیری مکس د فاینل اسفالت مکس او هغه د حرارت درجه هغه کوي تعینوي. دا ډیره مهمه ده که چېرته اګریګیټ ډیر هغه شي ډیر ګرم وي، نو د مکسینګ په وخت کې د بټومینو سره د مکسینګ په وخت کې دا ډیر زر هغه کیږي، اکسایډایز کیږي او بیا اګریګیټ هغه کوي ایجنګ کوي یا سختیږي، او د هغې په نتیجه کې د وخت نه مخکې هغه پیدا کوي، کریکونه یا درزونه پیدا کوي او دغه ښه نه دی. او که چېرته اګریګیټ ګرم نه وي، که چېرته په خپلې اندازې باندې ګرم نه وي، بیا په اګریګیټو باندې هغه نه راتاویږي، فلم نه راتاویږي، اګریګیټ بټومین بیا ورته کمیږي او بټومین به په سختۍ سره په هغه باندې تاویږي، په اګریګیټو باندې تاویږي. او په اګریګیټو باندې چې صحیح تاو نه شي، نو بیا په ساحه کې ورکیبیلیټي هم هغه کیږي، کمیږي او نور مرضونه هم پیدا کوي. بیا کله چې اګریګیټ د هغه نه وځي، د ډرایر نه وځي، نو ده د هغه په واسطه د الیویټر په واسطه لوړ هغه ته ځي، هغه لوړې ارتفاع ته ځي، ځکه دلته سکریننګ چې لګېدلی دي، نو هغه سکریننګ ته انتقالیږي تر څو پورې هلته هغه شي، هلته د جالیو نه ووځي او خپل اندازه سره بیله شي. هغه چې دي سکرینونه چې دي او د ګرمو اګریګیټو هغه چې دي خانې چې دي هغه ته اګریګیټ هماغو ته اول کې ورلویږي، او د وایبریټنګ نه وروسته چې کله په هغه وشي په جال باندې هغه وشي وایبریشن وشي، نو اګریګیټ هماغلته هغه خپلو خانو ته ورځي. په اولې جالې باندې چې دی هغه اضافي سایز مواد چې دی چې مونږ د نومینال ماکزیمم اګریګیټ سایز نه چې کوم مواد زیات دي هغه کیږي بیرون خواته وځي، هغه بیرون خواته وځي. او کورس اګریګیټ چې دی هغه د ټاپ او د دویمې جالې ترمنځ هغه کیږي پاتې کیږي، او هغه څلورم نمبر بین ته ځي، بینونه یا هغه خانې نمبرونه لري، نو کورس اګریګیټ چې دی هغه څلورم نمبر خانې ته ځي. او میډیم سایز اګریګیټ چې دی میډیم کورس اګریګیټ چې دی هغه د دویمې او دریم جالې ترمنځ هغه کیږي لاندې ځي، او هغه دریم بین ته ځي. او انټرمیډیټ کورس اګریګیټ چې دی یعنې د میډیم نه کم سایز چې دی هغه د دریم او څلورمې جالې ترمنځ ایسارېږي، او هغه دویم نمبر بین ته ځي. او په بین نمبر ون کې یا په اولې خانې کې هغلته فاینست اګریګیټ دی، تر ټولو وړه اګریګیټ دی. او دغو څلور بینونو نه یا دغو څلور خانو نه مونږ هغه راخلو ټول کمباین مټیریل راخلو چې مونږ دپاره د ایچ ایم ای په بلینډنګ کې مو مونږ ته هغه شوي دي مشخص شوي دي چې هغوی کې باید ګډ شي، نو هغه د دغو څلورو بینونو نه راخلو. او که چېرته ریسایکلډ اسفالت پیمنټ کوم فیصدي مونږ ته ضرور وي یا رب مونږ ته ضرور وي، هغه د جدا هغه نه راخیستل کیږي، د رب د جدا بین نه راخیستل کیږي. په هغه کې چې دی وایټ وی هاپر او بایندر وی بکیټ چې دغه اګریګیټو د اګریګیټو پروپورشن چې مونږ ته اندازه کوي چې په څومره وزن باندې راواخلو، او د هغه د بټومینو چې کوم وزن مونږ ته پکار دی، دغه دوه دا وی هاپر دی او د اګریګیټو د بټومینو لپاره وی بکیټ دی، دغه دواړه مونږ ته هغه کیږي، دغه دواړه مونږ ته ضرور دي. د هغه نه لاندې د بینونو نه لاندې دي مونږ لپاره په ځکه چې په کار مې دي چې په څومره اندازه ګرم اګریګیټ راواخلو، د هرې هغه نه د هر بین نه هغه د هوپر په واسطه هغه کیږي اندازه کیږي. یعنې مونږ څو سایز اګریګیټ وویل، کورس اګریګیټ، میډیم، انټرمیډیټ او بیا مو فاین اګریګیټ، دغه ټول د هوپر په واسطه د بینونو نه راخیستل کیږي. په اینی وخت کې چې اګریګیټ هغه کوي اندازه کیږي، اګریګیټ اندازې راخیستل کیږي، بټومین هم هغه ته کیږي، هغه ویټ بکیټ ته هغه کیږي ورپم کیږي، او د هغې نه مخکې چې هغه شي چې پګمیل ته سپری شي، د هغې نه مخکې وی بکیټ ته چې مونږ په څومره اندازې د بیچ دپاره په کار دي بټومین، هغې نه مخکې وی بکیټ ته هغه کیږي اچول کیږي. دوی په هوپر او بکیټ چې دي دواړه په هغه پسې په یوې ته په تلو پسې ځوړن دي، او په دغه تلو په واسطه هغه کیږي کنټرولیږي او وزن یې هماغه نه کنټرولیږي.
کله چې ټوټل هغه شي ټوټل وزن برابر شي دی اگریګیټ او دی بټومینو دواړو اول اگریګیټ پګمل تاغ کیږي اچول کیږي او پسې بټومین اچول کیږي د بټومینو نه مخ کې چې ور اچول کیږي اول د پګمل کې دی اگریګیټ وچ هغه مکسینګ صورت هم نسی اول وچ مکس کیږي بیا ورسته بټومین ور اچول کیږي دغه هوپر چې دی بکټ چې دی دا ډیر رغ دی سنسټیو دی او دا وخت په وخت باید چک شي دی دوی هغه وشي کلیبریشن وشي او د داسې هغه په واسطه وشي چې هغه سرټیفاید ټیسټ هغه وي او د دې هغه دقت باید کنټرول شي چې هغه په کې ونه شي غلطي په کې ونه شي ځکه دا ډېر هغه دی حساس دی پګمل چې دی پګمل دوه هغه لري داسې که مونږ یې په پلان کې وښیو دوه میلې لري په دغو دوو میلو پسې هغه وصل دي پیډلونه وصل دي او دغه پیډلونه په دې ته دوران ورکوي په دې کې چې کېږي ګډېږي دغه د دې لپاره ډیزاین شوی دی دغه رقم هغه دوه هغه چې لري میلې چې لري چې په دومره اندازې سره ګډ کړي یا داسې مکسینګ صورت ونیسي چې اګریګیټ باندې بټامین په سمې انداز په سم شکل باندې هغه وکړي کوټ وکړي یا د فلم په سم شکل باندې ترې تاو شي د دوی لپاره وخت ضرور دی په هغه کې په مکسینګ لپاره کنه مکسینګ د وخت اضافه شي اګریګیټ کېدای شي مات شي په هغه کې په د مکسینګ په وخت کې او که هغه نشي او که وخت کم شي کېدای شي بیا سم هغه په تاو نشي چی په تاو نشي بټامین په تاو نشي نو دغه مشکلات په کې هغه کېږي کېږي نو د مکسینګ لپاره کوم وخت چې دی هغه باید دغه شي پیدا شي اول مخکې مې هم وویل چې ډرای مکسینګ صورت نیسي اول وچ مکسینګ کېږي مخلوط کېږي بیا ورپسې هغه کېږي بټومین ور اچول کېږي بیا لوند دغه نه کېږي مکسینګ صورت نیسي د دغه وخت د پیدا کولو دپاره چې څومره وخت سره ګډ کړو په اشتو ټي 95 کې شته دی په ایس ټي ایم ډي څلورویشت نه هاتیا په دې کې هم شته دی نو دغه دواړه کوډونه بیا چې کله مکسینګ دپاره وخت پیدا کوي دغه دواړه کوډونه باید څوک ولولي او د هغې نه باید هغه پیدا شي ټایم پیدا شي دا به خامخوا د اګریګیټ د بټومینو په ویسکاسټي او د اګریګیټ په نومینل ماکزیمم اګریګیټ سایز پسې اړه لري ځکه د هر یو هغه نه دی هر یو جدا جدا صورت نیسي پګمیل یو هغه لري خانه لري لویه خانه لري او هغه دوه هغه لري میلې لري په دغه میلو پسې او دغه میلې چې دي یوه یې په هغې خواته تاویږي بلې دې خواته تاویږي یعنی کاونټر روټیټنګ هغه دی شیفټ دی دا دغه د بایسکل غونتی پیډلونه لري په هغه کې په خپلو خانو کې د دوی اصلي شکل یې دغه دی دغه دوی هغه دي ملي دي او په دغه پسې دغه پیډلونه هغه دي وصل دي دغه یوه طرف تاویږي دغه بل طرف تاویږي دواړه په یوه طرف نه تاویږي او د دغه د دغه پیډلونو او د دغه د چمبر په خانه د دوی په منځ کې باید د یو نیم د ماکسیمم اگریګیټ کوم سایز چې دی د هغې یو نیم اندازه یعنی یو اشاریه پنځه په اندازه فاصله باید دغه ماکسیمم اگریګیټ کوم سایز چې دی د هغې نه باید زیاته نه وي ځکه که هغې نه زیاته شوه بیا په هغې اندازه چې زیاته شي هلته ډیډ زون ورته یایي هغلته مواد پاتې کیږي مواد همهغلته سیټل کیږي او هغه مواد بیا د ګډېدو نه پاتې کیږي نو ځکه دغه اندازه باید د اگریګیټ د یو نیم چند سایز نه باید زیاته نه وي بلې هم ایر پلوشن کنټرول سیستم دی هغه د بچ پلانټ پولوشن کنټرول چې دی دغه ګیسونه کوم ګیس چې پکې تولیدیږي په پلانټ کې او کوم ګرد چې پکې تولیدیږي د اگریګیټ او د ډرایر کې دغه باید هغه ته آزاد هوا ته هغه نشي اخراج نشي یعنی اتموسفیر ته باید خوشې نشي او چې په څومره اندازه دغه د اندازه د امیشن دی یا د دې نه چې کوم هغه راوځي ګیسونه یا ډسک چې راوځي هغه باید چې د مختلف په کوم ځای کې چې ته کار کوي د هغې ځای د هغه نه ونوځي د پلوشن لیمټ نه ونوځي چې دولت ورته وړاندې کړی دی چې دغه ځای کې دومره پلوشن ته هغه د دغه نه پورته پلوشن ته هغه نشته اجازه نشته نو د هغه نه پورته پلوشن نه باید دغه هغه نشي اندازه اضافه نشي په هغه کې په پلانټ کې د هغه چې دی ایر پلوشن کنټرول سیستم چې دی دا څو برخې لري یو پرایمری ډرایر کلکټر دی چې اولنی وچوونکي کې چې څه شی تولیدیږي هغې نه باید هغه راواخلي هغه اضافي شیان راواخلي او بل هغه دی دی هغه دی برخې دي او بل ویټ کلکټر دی
دا یعنی لون داغ دی د لوندوالي په واسطه چې یو څه اندازه اوبه پکې اچول کیږي یا نم پکې اچول کیږي د هغې په واسطه ډسټ راټولوي یا خاورې راټولوي. او بل فیبریک فلټر دی بیګ سوته یي دغه برخه دی. پرایمري کلکټر چې دي دغه دوه پرایمري کلکټر دا دوی هغه لري دوه ټایپونه لري یو ته ناک اوټ باکس یي یو ته سنټریفیوګل یي سنټریفیوګل یي. خو دغه ډرایر کلکټر چې دی دا اصلي د ډرایر په آخري برخه کې د ډرایر په آخري برخه کې هغه دی واقع دی. او ناک اوټ باکس چې دی دا د یو هغه دی یو چمبر دی یو خانه دی او د دې هغه عرضي مکته چې دی د عرضي مکتې مساحت چې دی دا په آخر کې لویږي یعنی دغه رقم یو شکل لري په آخر کې لویږي کله چې لویه شوه د په دغه برخو کې هغه ډسټ چې انتقالیږي د دې سرعت کوچنی کیږي یا د دې سرعت چې دی هغه کیږي کمیږي. کله چې د دې سرعت تاغه شو کم شو نو بیا ذرې لاندې هغه کینی په لاندې برخه کې کینی ځکه چې کله چې سرعت تاغه شي کم شي او ذرې هغه وي هغه غټ سایز لرونکي ذرې چې دي هغه هغه ته لاندې لویږي او نوره بیا حرکت نه کوي او په آخر کې ټولیږي. د دغې نه چې کوم ګرد راټول شوی دی دا بیرته موږ د فاین په شکل هغه کې استعمالولی شو په هارټ مکس اسفالټو کې استعمالولی شو. او سنټریفیوګل کلکټر چې دی دا هغه لري یو خوله لري مماسي خوله لري او دا د هغه په واسطه د کوو په واسطه هغه لرونکي کوم چې هغه دی ګرد دی په هغې باندې قوې واردوي او د دیوال بیرون شکل ته یې ولي کله چې دیوال بیرون شکل ته یې وویشتل هغلته یې سرعت هغه کیږي ورو کیږي او د هغه د سرعت د ورو کونې د وجې نه دا هغه هم په هغه کې کینی په آخر کې کینی د هغه د ډرم په آخر کې کینی یا د چمبر په آخر کې کینی او بیا موږ یا بیخي ترې وباسو د پلانټ نه او یا یې د پاین په شکل بیرته استعمالوو. او ویټ کلکټر چې دی یا لون د هغه چې دی جمع کوونکی چې دی د لوندوالي په واسطه چې کوم جوانو جمع کوونکی دی هغه اصلا د واړو هغه په واسطه چې موږ واړه څاڅکي ور هغه کوو واړه څاڅکي ور ما چکیږي هغه ډرایر ته چکیږي پچکاری کیږي یا د اوبو سپرے ورکولی کیږي شبنم غوندې او هغه شبنم چې د هغه سره ګډ شي د ډسټ سره ګډ شي یا د موادو سره ګډ شي د هغوی وزن هغه کیږي زیاتیږي هغه د وزن د هغه کونې د وجې نه د زیاتونې د وجې نه دغه د ذراتو وزن هغه کیږي زیاتیږي او هغه لاندې کینی او هغه ترې وویستل کیږي بیا ترې وویستل کیږي. او دغه اوبه چې دي دغه په ویټ هغه کې کلکټر کې یا په لوند جمع کوونکي کې دا په سرکولیټډ شکل باندې هغه وي یعنې په دوراني شکل دا هغه کوي پکې موجودې دي دوران کوي خو دغه ډېر هغه نه دی ریکمینډډ نه دی یعنې خلک وایي چې دا باید ډېر هغه نه شي استعمال نه شي ځکه په دې کې کېدای شي ځینې نام پاتې شي په هغه کې په اګریګیټو کې. او فیبریک فلټر چې دي یا بیګس چې ورته وایي دا هغه دی هغه نه دی فلټر فابریک نه جوړ شوی دی او دا ډېر مؤثر دی تقریبا د 99% نه زیات ډسټ چې دی د ګیس نه هغه کیږي اوباسي او ډېر هغه دی مؤثر دی هغه چې دی ډسټ چې دی کو چې هغه په ګیسونه چې کوم هغه په کې ولري ځان کې چې ګرد ولري هغه دغه فلټر دی هغه نه د کپڑے نه یا دغه د ټوټې نه دغه د ټوټې نه وځي چې کوم د فابریک فلټر دی سپا هوا ترې ووځي او ډسټ چې دی هغه په هغه باندې پاتې شي په کپڑے یا په لتې باندې پاتې شي دغه د نایلون نه جوړ دی دغه هغه چې دی فیبریک فلټر چې دی دا د نایلون نه جوړ دی او دا د تقریبا د 232 سانتي ګریډ هغه په مقابل کې هغه کولی شي کار کولی شي. او مونږ هغه چې دی مکسینګ چې دی تقریبا په 160 170 کې صورت نیسي نو دومره لوړ نه وي نو 232 کې کار کوي د سون هغه هم نشته خطر هم نشته دی دغه ډیر هغه دی ښه سیستم دی دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی ډیر زیاته مننه.